د سهار ستوره. څو ورځې وروسته د محمد بن قاسم پوز د دیبل نه څو میله لرې واړول. د شپې په درېیمه برخه کې د تهجد له لمانځنه وروسته د زبیر په ملګرتیا په پوز راوګرځېد. د ورځې په مزلونو ستومانه سپاهیان په ژور او درانده خوب ویده وو. پیرهداران په خپل خپل ځای بیدار او ځیر وو. د سمندر د نم په وجه په سړه هوا کې د څو ساعته خوب نه وروسته محمد بن قاسم په بدن سستی احساسوله. زبیر ته یې وویل: راځه زبیره، په هغه غونډۍ به خیژو، څوک به یې څوکې ته لومړی ورسیږي. بیا یې وویل: په ځان پام کوه، یو دوه درې. دواړو منډه واخیسته، د غونډۍ څوکې ته ورنږدې شو. محمد بن قاسم زبیر نه څو ګامه وړاندې وو، خو له پاسه پیرهدار چیغه کړه: ودرېږه، څوک یې؟ محمد بن قاسم ودرېد او ځواب یې ورکړ: محمد بن قاسم یم. پیرهدار یې غږ وپېژنده او ویې ویل: مشر سالاره، بې غمه اوسه، موږ بیدار او هوښیار یو. په دې ځنډ کې زبیر هم ور ورسېد. محمد بن قاسم د سمندر په تازه هوا کې څو ځلې ژوره سا واخیسته او څلورو خواوو ته یې وکتل. د شپاړسمې سپوږمۍ رڼا ته د ستورو ځلېدل پیکه شوي وو. د سپوږمۍ رڼا نیلي سمندر ته د یوې لویې آینې بڼه وربخلې وه. په ختیځ افق د سهار سترګه راختلې وه. محمد بن قاسم زبیر ته وکتل او ویې ویل: زبیره، وګوره، دغه ستوري څومره مهم دي، خو ژوند دې څومره لنډ دی. دا هر سهار نړیوالو ته د لمر د راختو پیغام راوړي او وروسته ورکیږي، بلکې داسې باید ووایو چې د لمر په راتګ د تیارو پرده په مخ غوړوي او ځان پټوي. پر دې سربیره کوم اهمیت چې دغه ستوري لري نورې نه لري. کدی هم د نورو ستورو په شان ټوله شپه ځلېدلی، بیا به یې موږ ته دومره اهمیت نه و پاتې شوی. موږ ټوله شپه په آسمان کې په میلیونونو ستوري وینو چې سترګکونه وهي، خو دغه ستوری تر ټولو زیات زموږ پام ور جلبوي. د عامو ستورو یو مرګ او ژوندی موږ ته یو مهم نه دی، کټ مټ د هغه انسانانو په څیر چې په دنیا کې بې هدفه ژوند کوي او بیا مري. هغوی نړۍ ته د مرګ او ژوند د مفهوم له ورښودلو ناتوانه دي. زبیره، هغه انسانان چې په ځمکه کې نورو ته روښنایي ورکوي او سمه لار خلکو ته ښیي، د هغوی مثال د ځلېدونکو ستورو دی. زما د دغه ستوري په ژوند د سیالۍ تلوسه په زړه کې را پیدا شي. د ده ژوند چې څومره لنډ، هومره یې مقصد بیا لوړ او مهم دی. وګوره، دا پر نړیوالو غږ کوي چې زما د فانی ژوندانه پر پای افسوس ما کوي. خدای جل جلاله زه د لمر استازی را لېږلی یم او زه خپل فرض پوره کوم او ځم. کاشکې زه هم په دې هیواد کې د اسلام د لمر د راختلو نه وړاندې د سهار د ستوري مسؤلیت ادا کړی شم. زبیر په زیر زیر محمد بن قاسم ته کتل. د هغه په څیره کې د ماشوم معصومیت، د سپوږمۍ جذابیت، د لمر جلال او عظمت، د سهار د ستوري په څیر سپېڅلی او ښکلی وو. څو ګامه وړاندې یو پیرهدار غږ وکړ: ودرېږه، څوک یې؟ له لاندې نه غږ وشو: سعد یم. محمد بن قاسم څو ګامه وړاندې ورغی. هغه یې په سندي جامه کې ولیده. پیرهدارانو ته یې وویل: هغه زموږ خواته را پرېږدئ. سعد چې په مورچل پیرهدارانو ته ور وخود، بل لوري ته یې د تېرېدو تکل کاوه، خو پیرهدار یې په مخه کې ودرېد. محمد بن قاسم په لوري ورته اشاره وکړه او ورته وویل: لومړی هلته ورشه. سعد ځواب ورکړ: نه، زه د سالار نه پرته بل چا سره لیدل نه غواړم. محمد بن قاسم غږ وکړ: ساده، زه دلته یم. سعد ټکان وخوړ، د محمد بن قاسم په لوري وکتل او ور وړاندې شو. محمد بن قاسم ترې وپوښتل: ووایه، څه احوال دې راوړی؟ سعد ځواب ورکړ: د دې بل ساتونکي پوځ نزدې 50,000 ته رسیږي. زما په ګمان به دوی د سل نه نورو ښارونو نه د نورې مرستې په انتظار په کلاګانو کې د جګړې هڅه وکړي. محمد بن قاسم وویل: آیا دا امکان لري چې که موږ دوه درې ورځې دلته پاتې شو، دوی به له ښار نه راووځي او په موږ به یرغل وکړي؟ سعد ځواب ورکړ: د دې خبرې څه نښه نشته. دوی د لس بیلا د غرانۍ کلا د فتح کېدو نه وروسته په هوارو ځمکو کې د جګړې زیات لیوال نه دي. محمد بن قاسم وویل: نو باید لزان پرته په خارونو ورشو.
د دیبل د ښار د کلا بندۍ 15 ورځې تیرې شوې وې. په دې موده کې د محمد بن قاسم په څو ځلي د ښار دیوالونو د ورپورته کیدلو هڅې وکړې، د دبابې په وسیله یې حملې وکړې، خو نتیجه یې ورنه کړه. د لرګیو دبابه به د دیوالونو ته ورنږدې شوه، له پاسه به د راجا پوځیانو تیل پرې وپاشل او مسلمانانو به د تیلو په لامبو کې بیرته شاته غوره کړ. محمد بن قاسم یو ډیر لوی منجنیق راوړی و چې 1500 کسو به کشه و. دغه منجنیق نوم د عروس په نامه مشهور و. د غرنیو لارو د هسکو ټیټو په وجه یې عروس د سمندر څنډې ته په لاره دیبل ته راورسوه. د کلابندۍ په 15 ورځ محمد بن قاسم پوځیانو هغه په کش کولو د جګړې میدان ته راورسوه. له دې وړاندې څو وړوکي منجنیقونه هم ازمایل شوي وو، خو غوره نتیجه یې نه وه ورکړې. د ښار دننه پوځیانو چې د عروس لویوالی ولید، هغه په خطرناکتوب هم وپوهېدل. له ماښام نه وړاندې یې په عروس څو درنې ډبرې ښار ته وویشتلې او د راجا دا احساس کړ چې د دې حیبتناکې وسلې په وړاندې به د دې بل مضبوطې کلا دیوالونه او برجونه ډېر مقاومت ونه کړي. په شپږمه ورځ سهار وختي محمد بن قاسم په ښار د ډبرو باران پیل کړ. د ښار په منځ کې یو درمسال په دنګ منار یو سور بیرغ رپېده. د درمسال د منار په څیر دغه بیرغ هم تر نورو لوړ و. محمد بن قاسم ته د دغه جنډې اهمیت معلوم و. یو روایت داسې و چې د دیبل والي له ظلم نه یو برهمن محمد بن قاسم ته راوتښتید او دوی ته یې خبر ورکړ تر څو دغه بیرغ نه وي رالوېدلی د ښار خلک به همت ونه بایلي. محمد بن قاسم د منجنیق په ویشتلو کې غیر معمولی مهارت درلود. هغه د عروس مخه برابره کړه او سپاهیانو ته یې د ډبرو غورځولو امر وکړ. د درنو ډبرو په گزار د درمسال د برس لوټې تیته و پرک شوې او ورسره سم سور بیرغ هم لاندې را پرېوت. د دې برج د نړېدو او بیرغ د رالوېدو په وجه راجا په همپالو سپاهیانو کې د ویرې او ماتې نښې راڅرګندې شوې او حوصلې یې ماتې شوې، خو بیا هم هغوی تر ماښامه د مسلمانانو لښکر کلا ته نږدې پرېنښود. د ماښام په خړه کې د برجو شویشتونکي کمزوري شول. محمد بن قاسم د یوې پرېکنده حملې امر وکړ او د مسلمانانو پوځ د الله اکبر په نارو پر کلا د دبابو او کمندونو په واسطه ور وختل. د راجا پوځ د شپې تر درېیمې برخې پورې جګړه وکړه، خو تر دغه وخت مسلمانانو په سلګونو پوځیان کلا ته ننوتلي وو. د منجنیق په گزار د کلا د دیوال یوه برخه هم لوېدلې وه. راجا داهر چې د حالاتو نزاکت ولید، د ښار ختیځه دروازه یې خلاصه کړه او د پیلانو په مرسته یې پوځ ته لار خلاصه کړه او بهر ووت. مسلمانانو د ښار په شاوخوا کې د پوځ ټیټ کېدو په وجه په دروازه کې مقاومت ونه کړای شو. پیلانو په ختیځه دروازه کې د دوی مرچلې تر پښو لاندې کړې او پوځ په مخ لاړ. په هغو پسې د راجا 10,000 پوځ راووت. د مسلمانانو پوځ له هرې خوا راټول شو او په دروازه کې د پاتې پوځ د وتلو مخه ونیوه. هغوی له راجا سره د مینې پر ځای د ځان ساتنې په خاطر د تیښتې لپاره په دروازه څو زورورې حملې ور وړې، خو مسلمانانو د سترګو په رپ کې د دوی د مړو ډېرې جوړې کړې. هغوی مایوس شول او په شا ولاړل. د مسلمانانو پوځ د اوبو د یوې زورورې څپې په څېر په کلا ورننوت. په لږ وخت کې دوی د کلا 4 واړه خواوې ونیوې. د راجا پاتې پوځونو چې د کلا په منځ کې له 4 خواوو د الله اکبر نارې واورېدې، وسلې یې په مځکه کېښودې او سلامي شول. محمد بن قاسم له خپل پوځ سره د دیبل والي په محل کې د سهار لمونځ ادا کړ. د لمر له ختو سره سم د دیبل وېرېدلیو اوسېدونکو له خپلو بامونو نه د 12 کلن سالار د پوځ جلسه لیده. د کلا له فتحې نه وروسته محمد بن قاسم چې اشیر شوي بندیان پرېښودل او د زخمیانو په ټپونو یې پټۍ کېښودلې او روغ یې رخصت کړل، هغوی هندوستان ته د یو نوي دیوتا د راتګ پیغام ورکړ. د هغه زلمیتوب، زړورتیا، عفو او رحم په باب داسې داستانونه مشهور شوي وو چې د استبدادي حکومت ځورول شویو خلکو باور پرې نشو کولی. په 1300 ورځو کې د راجا پوځ د دیبل ښاریان ډېر ځورولي وو.
دی بل ته د راجا د پوځونو پر راتګ د دوی کورونه ترې پردي شوي وو. د شپې به د راجا پوځیانو شراب وسکل او مس به په کورونو ورننوتل، هر څه به یې تالا والا کړه او بیرته به وتل. سهار به د شرم او حیا خاوندان انجونې په سیرو جامو او ګډ وډو ویښتانو د دغه سپاهیانو افسرانو په مخ کې ولاړې وې او د خپل مظلومیت کیسې به یې ورته کولې. خو د شرمناکو کړسندو خنداګانو پرته به یې بل څه ځواب نه اورېده. د خپل راجا د پوځ له دې چلند سره سره د دې بل ښاریان که هر څومره د محمد بن قاسم د رحم او کرم داستانونه اورېدل، له هغه نه یې دا تمه نه وه چې له دوی سره دې غوره سلوک وکړي. خو کله یې چې ولیدل د محمد بن قاسم په څېر د پوځ هم په بازار کې د تیرېدو په وخت کې سترګې ځمکې ته نیولې وې، ورو ورو یې بدګمانونه لرې شول. د دوی نندارې ته د نارینهوو پر ځای ښځې هم د بامونو په سر راوختې. کله چې دوی د ښار دوره وکړه او بیرته د حاکم محل ته راورسېدل، یوه ځوان نجلۍ په منډه ورغله، د محمد بن قاسم د آس جلبۍ ونیو او په هیله مند نظر یې ورته وکتل. د هغې ویښتان جړ وو، ښکلې څېره کې یې د نوکانو نښې وې او سترګې یې له غم او غصې نسری اوښتې وې. محمد بن قاسم ته هغه یوه داسې ګل ګلاب ښکاره شوه چې کوم بېرحمه انسان په لاس مړاوي شوی وي. هغه د یو ترجمان په مرسته نجلۍ ته وویل، نجلۍ، که زما د پوځ کوم سپاهي له تا سره ظلم کړی وي، زه به یې ستا په مخ کې ووژنم. نجلۍ د نه پر ځای سر وخوځاوه، شونډې یې ورېږدېدې او له سترګو نه یې د اوښکو چینې وخوټېدې. یو په عمر پوخ سړی راوړاندې شو، لاس یې په نامه ونیو او ویې ویل، زموږ سرداره، دا د هغه بې شمېره نجونو له ډلې نه ده چې د راجا پوځیانو ورباندې تیری کړی او له تا نه انصاف غواړي. ناصر الدین د هغه خبرې ترجمه کړې او ویې ویل، دا د دې بل مذهبي مشر دی. محمد بن قاسم ځواب ورکړ، تاسو ما ته لاس په نامه مه درېږئ، د دې نجلۍ انصاف په موږ فرض دی. د راجا 12,000 پوځیان له موږ سره بندیان دي، تاسو یې وګورئ، که مجرم پکې وي تاسو ته به یې وسپارو، که نه وو د سند تر وروستي بریده زه د دې مجرم لټوم. انجلۍ وویل، زما مجرم د دې بل والي دی، وړ مشپه یې زما بابا بندي کړ او زه یې تر دې ځایه خبره ورسوله. او بیا یې غږ په ژړا کې چوپ شو، له سترګو نه یو ځل بیا اوښکې راوخوټېدې. محمد بن قاسم خپل یو سالار راوغوښت او ویې ویل، د دې بل هغه ټول بندیان چې د دې بل حاکم نیولي وو خوشي کړئ، زه د هغوی د آزادولو امر ورکوم. د زندان دروازې خلاصې کړې. بله ورځ د دیبل د ټولو نه د لوی درمسال مشر په درمسال کې عبادت کوونکو ته د عربو د یو ځوان په جامه کې د خدای د یو نوي شکل تبلیغ کوو. د دیبل د تر ټولو لوی بتراش محبت او عقیدت د احساساتو له جوشه د ښار د لوی درمسال د زینت لپاره د عربو د کم عمر ځوان سالار د بت جوړولو کار پیل کړ. محمد بن قاسم په جګړه کې د وژل شویو کورنیو ته مناسبه تنخواه وټاکله. ناصر الدین یې د دې بل والي وټاکه. یوه زیاته اندازه پیسې د هغه درمسال د جوړولو او ترمیم لپاره وټاکلې چې په منجنی قرآن شوی و. لس ورځې وروسته یې د نورن نیرون په لورې مخه کړه. په دې موده کې د دې بل له خلکو سره د دوی غوره چلند د دوی د تورو زخمونه ورجوړ کړي وو. د رخصت په وخت په زرګونو نارینه ښځو ځوانانو بوډاګانو هغه ته د مینې او خلوص خدای پاماني ویله او په سترګو کې د مینې او خلوص اوښکې وې. د دوی له پوځ سره د دې بل له پوځ نه تقریبا 15,000 کسان یو ځای شول. محمد بن قاسم غوښتل له رخصتونه وړاندې زبیر، ناهید، زهره او خالد له ناصر الدین سره په دې بل کې پرېږدي، خو هغوی د ښار تر آرام محل نه د جګړو نارامی او شپه ورځ ستومانی او سرګردانی غوره کړه. بیا هم زبیر او خالد د محمد بن قاسم مشوره غوره وبلله او ناهید او زهره یې له ناصر الدین سره په دې ښار کې پرېښودل.